سلامونه ملګرو، نن په آی پی ایل کې د پنجاب کنگ او سنرایزر حیدرآباد میچ شوی دی چې د میچ ګټلو سره سنرایزر حیدرآباد ته فایده ملو شوی ده، خو پنجاب کنگ الریډي الیمینیټ شوی دی، الریډي د آی پی ایل نه بهر شوی دی. د میچ ګټلو سره سنرایزر حیدرآباد له دا فایده ملو شو چې په پوینټ ټیبل کې سیکنډ پوزیشن ته راغو. پوینټ ټیبل کې فرست او سیکنډ د پی ایس ایل غونتی حساب دی. لومړني ټاپ چې دوه ټیمان کم راشي نو هغوی به ډبل سیمی فائنل کوي، مطلب یو سیمی فائنل که بایلي نو هم ورسره د بل سیمی فائنل چانس وي. دغه فائدې وي جی. نو دا میچ سنرایزر حیدرآباد ګټلی. سنرایزر حیدرآباد کپتان چې کوم دی پیټ کامنز دی، چې پیټ کامنز په دې آی پی ایل کې ډېر زبردست کپتاني کړې ده، ډېر ښکلی پرفارمنس یې هم ورکړی د خپل ټیم دپاره. او سنرایزر حیدرآباد که د آی پی ایل تاریخ تاسو وګورئ نو دا ټیم یو ډېر کمزوری ټیم ثابت شوی دی، خو دا ځل د پیټ کامنز په کپتانۍ کې دا ټیم کامیاب شوی دی او کامیابیږي به ځکه چې ښه کلاړیان دي ورسره. راځو سکور کارډ له لومړنۍ بیټینګ پنجاب کنگ کړی دی، 214 رنزونه یې کړي، 15 کلاړیان آوټ شل اورونه یې مکمل واخلي دي. تای ډی چې کوم دی 27 بال 46 رنزونه کړي دي، پراوی سمرن 45 بال 71 رنزونه ښکلی بیټینګ یې کړی، رایلې رسو په 24 بال 49 کړي دي، ششناک سنگھ 4 بال 2، جتیش شرما 15 بال 32 رنزونه کړي دي، اشوتوش شرما 3 بال 2، شیوام سنگھ 3 بال 2 رنزونه کړي دي. د سنرایزر حیدرآباد د طرف بنوشور کمار 4 اوور 36 یو وکټ هم نه رایشتلی، پیټ کامنز کپتان 4 اوور 36 یو وکټ ایشتلی ده، نتارجن 4 اوور 33 2 وکټې، ویاساکنت 4 اوور 37 یو وکټ ایشتلی ده، شهباز احمد یو اوور کړی 14 رنزونه، نتیش ریډي 3 اوورو کې 54 رنزونه وکټ یو هم نه رایشتلی. ټون ایکسپینسیو بالنګ چې کم کړی دی نتیش ریډي کړی چې په 3 اوورونو کې 54 رنزونه ورکړي دي. جی اوس دغه 214 رنزونه چې سکولو باندې سنرایزر حیدرآباد هم ښکلی بیټینګ کړی دی، سره ټریویس هیډ چې کوم دی د اسټریلیا اوپنر کلاړي په دې میچ کې اوس 0 باندې آوټ شوی، نورو میچونو کې زبردست سټارټ دی ورکوي جی. او ابھیشیک شرما دا دواړه اوپنران د سنرایزر حیدرآباد دپاره کامیاب اوپنران په دې آی پی ایل کې ثابت شوي دي. ابھیشیک شرما 28 بال 66 رنزونه کړي دي، ټریپاټې 18 بال 33 رنزونه، نتیش ریډي 25 بال 37 رنزونه، کلاسن چې کوم دی د ساؤتھ افریقې په 26 بالونو 42 رنزونه کړي دي، شاباس 6 بال 3، عبدالصمد 8 بال 11 اور سنویر سنگھ 4 بال 6 رنزونه کړي دي. جی دا سکور چې کوم دی سنرایزر حیدرآباد په شلم اوور کې چې کړی په ډومبني بال 19.1 اوور کې ورپسې 215 رنزونه کړي دي او دا میچ یې ګټلی سنرایزر حیدرآباد. که چېرې موږ د پنجاب کنگ بالنګ وګورو نو دای سره هم ښکلی بالنګ دی، ارشدیپ سنگھ دی ورسره چې 4 اوور کې 37 رنزونه ورکړي دي، 2 وکټ یې ایستلي، ښه بالنګ یې کړی. رشید داون 3 اوور 35 وکټ نشته جی، هرشل پټیل 4 اوور 49 ایکسپینسو ثابت شوی دی خو 2 وکټ یې هم ایستلي دي، راهل چاهر 4 اوور 43 وکټ نشته، هرپریت براډ 3 اوور 36 رنزونه ورکړي، ایکسپینسو ثابت شوی دی خو وکټ یې یو ایستلی ده، ششنک سنگھ 1 اوور کړی 15 رنزونه ورکړي، یو وکټ یې پکې هم ایستلی ده. ټولو ښه بالنګ ششناک سنگھ کړی دی جی. او اتار واټای ډی یو بال کړی دی او په هغې هم چوکا پې لګېدلې ده او 4 رنزونه یې ورکړي. دا میچ چې کوم دی سنرایزر حیدرآباد په 4 وکټو باندې ګټلی دی. اور دې میچ سره که چېرې تاسو زه ډایرکټلی پوینټ ټیبل له بوځم نو پوینټ ټیبل کې که تاسو وګورئ سنرایزر حیدرآباد دا ټایم په 1 باندې کولکاتا نایټ رایډر دی او په 2 باندې سنرایزر حیدرآباد دی چې دی الریډي کوالیفائی شوي دي. جی اوس آر آر چې کوم دی راجستان رویل میچ پاتې دی کولکاتا نایټ رایډر سره. که چېرې دا راجستان رویل بایلو نو هغې له نقصان دا دی چې په 3 پوزیشن به پاتې شي، نو بیا به د راجستان رویل او د آر سی وي د ویرات کوهلي دی میچ وي او د کې کې آر او سنرایزر حیدرآباد میچ به وي. نو دا د سنرایزر حیدرآباد او د کې کې آر به سیمی فائنل وي، چې څوک وګټي به فائنل له کوالیفای شي او چې څوک بایلي هغه لپاره بل چانس هم وي. دا فایده 1 او 2 پوزیشن کې جي. نو دا مکمل سکور کارډ د ویډیو کتلو زیاته مننه جي. والسلام.